السلام عليكم ګرانو دوستانو، په دې ویډیو کې بنن زه تاسو ته ښایم چې موږ خپل د یوټیوب چینل څنګه ړومبي سرچ ته راخیجولی شو. مثال تاسو ته زه اگزامپل درکوم چې څنګه دا دم یوټیوب ته رالمه. زما هاو ټو لکه مثال ټیکنیکل ټریننګ زما چینل دی، خو خلکو نور چینلونه هم جوړ کړي دي. چونکی زما چینل دی کم دی بره سرچ ته نه راخیجي، زه ویم چې څنګه زما چینل بره ړومبي سر ته راوخیجي. لکه ټیکنیکل ټریننګ په نوم ډېر چینلونه دي، خو د بعضو پکې سر کې دا ړومبي سر کې وي خاص، نو دا څنګه راځي نو دې باره کې نن ویډیو ده. نو کم ملګرو چې زما هاو ټو پښتو چینل نه دی سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ او نورو ملګرو سره زما ویډیو هم شیئر کړئ. نو نن دې باره کې ویډیو د ټولو نه مخکې به تاسو هر یو رقم بروزر چې وي رابشئ. مثال زه انټرنیټ بروزر لرالمه، دا مې کلیک کړو، دلته زما دلته به یوټیوب ډاټ کام ولیکئ. چې ام لیکو نو داسې خپل چینل به کولاو کوي چې کوم له تاسو بره سر ته راخیجوئ هغه چینل هم کولاو کو. نو بیا به تاسو دا ګوټ کې خپل له چینل دا چې کلیک کړئ، نو دلته دا تاسو ته ښکاري کریئیټ سټوډیو، دا مې کلیک کړه. نو دلته به تاسو ریکویسټ چې کوم دی هغه ډیسکټاپ ته واړوئ، نو اله به دا آپشن داسې یوټیوب کولاوي. چې کلیک هم کور عوامړو لو دلته چې تاسو ته چینل ښکاري چینل به کلیک کړئ. چینل هم چې کلیک کړو نو دلته چې رالی اډوانسډ دا به کلیک کړئ. چې کلیک هم کړو نو دلته تاسو ته ښکاري دا چینل کیورډز، نو دا چې کوم دی تا به داسې شکل کې به جوړ کړئ. لکه مثال زما هاو ټو پښتو چینل دی، نو اول چې کوم دی دا کامې چې کمې دي دا دوه کامې به کلیک کړئ داسې ړومبی، او بیا به هاو ټو پښتو ولیکئ. خپل چینل نوم به ولیکئ داسې سپیس سره، لکه څنګه چې ستاسو یوټیوب کې چینل څه رقم نوم اوله به دغه شانتې ولیکئ، خو دا کامې به ورته سر کې واچوئ. لکه زه اوس سر نه ده ته بیا خیر دی دلته ورکوم. لکه یو ځل لکه دا زما اوله دا کامه چې کلیک کړئ سیمبل ته راشئ، دا به کلیک کړئ. بیا چې کوم دی خپل چینل نوم به ولیکئ هاو ټو، لکه زه دا لیکم سپیس سره یو ځل هاو ټو پښتو مې ولیکو، نو بیا رالم سیمبل به بیا کلیک کړم. چې ام لیکو بل ځل به علاوه د سپیس نه چې کوم دغه دی داسې یو ځای به ولیکو هاو ټو پښتو. چې ام لیکو نو دې نه پس بیا به دې له سپیس ورکئ. چې ورم کو بیا به چې کوم دی بل رقم بیا دلته چې کوم دی کامې به ورکئ هاو ټو پښتو، بیا به دې له کامه داسې ورکئ. لکه بدل بدل رقم کې تاسو خپل نوم ولیکئ، څه غټ الفاظ څه واړه الفاظ، لکه چین را چین په کې دلته کیورډز ورکولی شئ. چې داسې هم ولیکو نور به هم ولیکئ داسې، او لس دانې ولیکئ داسې مکس چې ستاسو یوټیوب کې څوک نوم ورکئ یا هاو ټو پښتو یا پښتو ورکئ داسې، نو ستاسو چینل به ورته ډایرکټ سرچ کې ړومبی راوړي. لکه دا ما ولیکو نو ستاسو چینل دې سره چې کوم دی بره هم راخیږي ډایرکټ، او نور یو څو دغه دي هغه به هم کوي هغې وجې نه به بیا ستاسو چینل زر بره راوخیږي. نو دا چې هم ولیکو دا به دلته داسې کار وکړئ رابه شئ سیو ته. سیو به کلیک کړئ. دا وګوره سیو شو اوس دا، نو دې نه به بیا بار شي. بله دا چې دا یوټیوب سټوډیو چې کومه ده دا به را ډاونلوډ کړئ. دې کې به خپل چینل د یوټیوب کولاو کړئ چې ستاسو کوم چینل وي چې کولاو کو. نو مثال تاسو کومه یو ویډیو اپلوډ کوئ، لکه مثال زما دا ویډیو ده، ویډیو اپلوډ کوئ، نو دا ټیلیټ او ډسکرپشن پکې ضرور کوئ. دې سره بس تاسو چینل زر ته زره بره راخیجی. او بیا دا چې کله تاسو ادرې چې بیا دا ایډټ کلیک کوئ، نو کله چې تاسو ویډیو یا سوار کوئ نو هلته چې کوم دی ډسکرپشن ټیلیټ چې مورکو
نو ټیلر سره اخیری کې کوم تاسو رائټینګ او ته لیکو نو دې سره به تاسو لیکي بای لکه ما زه اوس لیکم بای هاو ټو پښتو دا وسره ضرور لیکي دلته داس خپل چینل بای وسره لیکي او خپل چینل نوم وته سره لیکي چې اوم لیکو بیا چې ډسکرپشن مثال تاسو ډسکرپشن کله واچو نو اینه پس چې کم دی ښکته چې کم دی خپل چینل نوم داسې شکل کې ورسره لیکي هاو ټو پښتو یو ځل داسې لیکي او بل دویم ځل چې کم دی ډسکرپشن نه به ښکته دا لیکي هاو ټو پښتو ډسکرپشن چې واچو اینه پس به دا خپل نوم هاو ټو پښتو یو ځل داسې ولیکي چینل نوم او یو ځل به سپیس به پکې نه ورکوي ډایرکټ به داسې ولیکي او بل دا چې خپل پرایوسی به پبلک ساتي د ویډیو او بل دا چې ټیک ضرور اچوي ټیک سره چې کوم دی ټریک سره هم ستاسو چینل بره زر تر زره راخیږي او یو ویډیو چې کومه او دا به بیا داسې سیو کوي او بله دا چې ویډیو چې کومه د دوه ورځې درې ورځې پس خامخا یو ویډیو اپلوډ کوئ نو کم چې کوم دی ستاسو چینل به زر تر زره بره سرچ ته راوخیږي.